बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नन मुझा स्टडी को ब्रांच इजाफा फिजिक्स फर्स्ट लेक्चर की मुड़ा साइंस पहलाऊँ सेकेंड की मुड़ा दे फिजिक्स बारे की खबर करे वा नन मुझा दे फिजिक्स ब्रांचुना चिदिया का डिस्कस कहूँ फिजिक्स चिदा दा बुनियादी तौर मंदे को दो ब्रांचुनों के तकसीम शवाला ठीक शोला सो ब्रांचुनों के दो के एवत यही क्लासिकल फिजिक्स एवत यही मॉडर्न फिजिक्स एवत क्लासिकल फिजिक्स यही एवत यही मॉडर्न फिजिक्स उस क्लासिकल फिजिक्स कुम्युदा और मॉडर्न फिजिक्स कुम्युदा ठीक शोला यो क्लासिकल फिजिक्स छो यो तशाल मॉडर्न फिजिक्स उस क्लासिकल कुम्युदा मॉडर्न कुम्युदा दे बंदे डिस्कशन को क्लासिकल फिजिक्स दे फिजिक्स आगा ब्रांच था चे पदे की त द्रे मेन पॉइंट्स जोड़ा हुआ है पहला खबर खुदा दो चे दा फिजिक्स चे दा द्वितीय न्यूटोनियन फिजिक्स कुम फिजिक्स द्वितीय न्यूटोनियन फिजिक्स न्यूटोनियन दे देवा जिना द्वितीय जके चे देके टोल ना ज्यूत चार चे कड़े दा चा कड़े न्यूटन क्या कड़े न्यूटन न्यूटन यो साइंटिस्ट ठीक छोला आइजैक न्यूटन नो माइदो ISAAC आइजैक का न्यूटन क्लासिकल फिजिक्स के तुलना जुता चार चाकड़े न्यूटन देव नदी से न्यूटोनियन फिजिक्स द फिजिक्स चिदा पो दे किता मिक्रोस्कोपिक बॉडीज डिस्कस कवे मिक्रोस्कोपिक बॉडीज उसका चा पश्तना देना वकड़ाचे द मिक्रोस्कोपिक बॉडी सृष्टि हर आगाशाय चे आगा पुस्तर गोवंदे तो लिदाई शिबदा मिक्रो दा तशदा मिक्रो मिक्रो मतलब चे आगे साइज सशवी गाटवी बड़ावी लकता दे कमरे के या रोड बंदे यो गाड़ रवोंदा अगीता स्पीड मालूम हवे अगीता वेलासिटी मालूम हवे अगीता फासला मालूम है कि सुमरा इतवेकड़ा टाइम दो शहीनो बंदे दा शहीने मालूम है बेबुदा तपुकुम फिजिक्स किस दा कवे क्लासिकल के लका उस्तादा मालूम है कि पोमो सुमरा फोर्स लगी जी जा खोलीदा है शपस्तर को बंदे बेदा क्लासिकल फिजिक्स बंदे की जी चा बंदे क्लासिकल फिजिक्स ठीक शोला क्लासिकल फिजिक्स पहला खबर है सब वकड़ा चे देखि बुकुम शहीनो डिस्कस कवे माइक्रोस्कोपिक बॉडीज द्वयमा खबरा लो स्पीड बॉडीज या लो स्पीड ऑब्जेक्ट्स गोरा जदे पे आओ तो मेन फर्क बने तो चाहो यो इलेक्ट्रॉन दा आगात मोतवशयाचे हुकुमजो के मौजूद दा स्पीड है सोमरदा दा तो क्लासिकल फिजिक्स के नशे कवावेले चे इलेक्ट्रॉन पुस्तर गोवंदे नशीलिदा बेदे मतलब खुदा शां चिपो मॉडर्न फिजिक्स की बोता कुम पार्टिकल स्टडी कवे माइक्रोस्कोपिक कुम माइक्रो माइक्रो मतलब चे आगात शवी छोटी वी स्मॉल वी तशवी स्मॉल पसे दी के तो स्पीड कम करा हुआ कना अगा वेले दा से नशीदा है कि स्पीड इंती है तशदा ज्योता दी की बोता कुम बॉडीज डिस्कस कवे हाई स्पीड वाला इचा वाला हाई स्पीड उसते बच्चे आप खबर जोन पोई कहूं पो क्लासिकल फिजिक्स के बोता माइक्रोस्कोपिक बॉडीज डिस्कस कवे लो स्पीड बुद्धि के माइक्रोस्कोपिक हाई स्पीड ठीक था शा बल देखे बताए इस्तेमाल हवे न्यूटन लॉज जब इस्तेमाल हवे न्यूटन लॉज या बोता पके इस्तेमाल हवे मैक्सवेल्स इक्वेशन और पो देखे ता न्यूटन लॉज नशे इस्तेमाल हुआ है देखिए बता शायद इस्तेमाल है देखिए भाई इस्तेमाल है प्लांक्स क्वांटम थ्योरी प्लांक्स जो साइंटिस्ट था वो थ्योरी पेश करे प्लांक्स क्वांटम थ्योरी या थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी बचिया उसको खबर है जोन वरा सवा
کسا تو ته چا ووی چې یو ټرک روان ده، دا ټرک په روډ کې په کوم ځای باندې موجود ده، څومره سپیډ سره روان ده، څومره سایز ده، څومره فورسونه په لګیږي، ماس یې څومره ده، ویلاسټي څومره ده، اکسلریشن یې څومره ده، پریشر څومره په لګیږي، ډینسټي څومره ده، مختلف ټرمز دي. بیا ټرک ولا به ته په چا کې ربوسئ کلاسیکل فزکس کې. که بچا یې ته ووایي چې یو الکترون ده یا یو پروټون ده یا یو نیوټرون ده یا یو فوټون ده، دا به ته په کلاسیکل فزکس کې نشي کولی ویلې چې دوی سایز چې دا تشه ده وړیکه ده. ټیک ده، په خبره باندې ځون پیاوې دې دې ور به ته څه استعمالای ماډرن فزکس. کلاسیکل فزکس کې مسله رولا سب په حل کوي نیوټن لاز یا به سوک حل کوي میکسویل ایکسپریشن. ماډرن فزکس کې مسله رولا سب په حل کوي پلانکس کوانټم تھیوری یا تھیوری آف ریلیټیویټی. ٹھیک دو اوس کلاسیکل فزکس چې دا بیفور 1900 و 19وی صدای نه پهله چې فزکس کې کومه خبرې شوې دي دا ټوله چا کېسی کلاسیکل کې، او دا څه ده آفټر 1900 دی 19وی صدای کې چې کله آینسټاین تھیوری آف ریلیټیویټی پبلیکیشن وکړ سپیشل ته جنرال تھیوری، بس به دا فزکس چې دا نه بعد نوی فزکس ابتدا وشول هغې ته څه یي ماډرن فزکس. ته به اوس موته یې چې سر به دا فزکس سره به سال ویلې پهله خو الریډي موږ سره فزکس و یو دوستو ته داسې خبرې رغلې وې چې هغه کلاسیکل فزکس نشولې ایکسپلین کوای. اوس ته اوس څنګه نشو ایکسپلین کوای. فرض کړئ یو ټاپک موږ یو بلیک باډي ریډیشن، دا به چې دوی هلته کې په لیبرټرۍ کې کومه ایکسپریمنټ وکړه هغې به چې کوم ریزلټ روغل به چې دوی هلته کې تیوریټیکل فزکس کې به کلکولیشن کول اب خپله کې صحیح نه رتلل. بل اوس یو الکترون ده هغه د پوسه شیل نه لون د شیل ترسي دې دپاره به چې کله کلاسیکل فزکس کومې خبرې وکړې ای کې به د ایکسپریمنټل سره تشه رتلل کنټرډکشنز به رتلل یا پیر پروډکشن یو ټاپک موږ یو پیر انهیلیشن یا کامپټن افیکټ. داسې ډېرې خبرې وې چې په زندګۍ کې په عام زندګۍ کې به چې کله دوی تجربې کولې په هغو کې به هغو ریزلټونه د کلاسیکل فزکس نیوټن لاز دغو به نشول ایکسپلین کوای. بیا دوی څه وکړل دوی د یوه نوي فزکس څه شی شوال بنیاد. لکه زه ته اوس مثال درکوم لکه مخکې زندګۍ کې اوس ایموډه د زوړه سړي یایي که نه چې مړه څرنګه ایموډه به دغه په پیدل باندې تللو داسې ورې به تللو اوس ته په پیدل باندې نشي تللی داسې نه چې توپ شی نشته ده توپ شی شته خو اوس زندګي چې دو په هغې کې چارې دمره ډېرې شولې چې هغې ته پر ته ماډرن د ټیکنالوجي استعمال خامخا کوې. لکه مخکې د امره ډېرو شیانو تشخیص نه وه شوه زندګي ډېره سوکا وه خو داسې ډېرې مسلې روغللې چې هغه مخکې خلکو بو چې په کومې طریقې سره سلف کولې اوس نه سلف کیږي اوس د هغو دپاره ماډرن سلوشن ضرورت شته که نه شته سیم دلته کې داسې کیسه وه. ټیک دو لکه زه به ته وښیم چې اوس خو دنیا چې دو دا یو ګلوبل ویلیج ده د انټرنیټ یوازې په امریکې کې اوس ډونالډ ټرمپ یو بیان ورکړي دلته کې په پاکستان نوست په کمرې کې ډایرکټ ته پاته ولې چې ټرمپ څه ووایي ایران یو بیان ورکړي اسرائیل یو بیان ورکړي انډیا یو بیان ورکړي پاکستان ته ډایرکټ پاته لګړي اتونی کته دا پاته نه ویلې اتونی کته چې کومې زمانه کې خو هغې زمانې مطابق سیستم مو کنه ته ولا اوس په دې مطابق تا تب اوس د ټیکنالوژي سره خامخا ځون لینک کوي ټیکنالوژي لپاره به ته څه کوي په ساينس کې به ځون مخته بیاي په ساينس اند ټیکنالوژي کې داسې دغو خلکو چې مخکې اولډ سلوشن و به دې ورکول ماډرن دی پورا دارو. ٹھیک دو اوس دې په بیس باندې به موږ مختلف شیونه ایکسپلین کړي دي څرنګه دې ایکسپلین کړي اوس پاګه باندې زون پوي کا زمانہ دا نه لری کوم اوس موږ سره پهلا برانچ دا د فزکس دا بچیا میکینکس کوم یو دا میکینکس هر هغه شای چې دنیا کې حرکت کوي او ته غوړې چې دی بری کې ز سټډي وکړه به ته پتهش کې کوي میکینکس کې موږ څه کوو
study about motion of in objects po mechanics के मुरा दे emotion तशा study को emotion बरे के study को दे objects motion study को सर आएंगे emotion study का वे वो zone पोएगा गोरा you gada motion of a car यो मोटर बचिया स्टडी कवे सरेंगे स्टडी कवे कैसा दा रोड दा पुदी मने दा मोटर राउंड ते चेयर जान दा से कवा चे जदा मालूमो चे दा मोटर बुदी दी जोना पेशावर ता सुमरा टेम के लगी वरा सीडी बता फार्मूला दो t = s divided by v s फासला दो v स्पीड दा कते चे दी जोना वंसा टेम देता मालूम दा स्पीड देता मालूम दा ते जैसे पेशावर से फासला मालूमो नो s = के vt कबते चना ज स्पीड फाइंड काउ v = के s by t तब खपल गाडा वक्त से च द सुमरा फासला पु सुमरा टेम की कवर कई डायरेक्ट स्पीड रास्ता है छे दा टोल शईने चितर रस्ते दा होदे चा मुतालिक थी इमोशन मुतालिक थी दा वो बेहतर चित के स्टडी का है मैकेनिक्स के जोंदे पे खबर होने पोई काउ ओसियो प्लेयर दा अच्छा खवई फुटबॉल सॉरी क्रिकेट के अचक की वही उसका चक की स्टडी क्या है चिदा चक का चिदा बाल चिदा सुमरा स्पीड सरसी वेलोसिटी सुमरा द मोमेंटम है सुमरा द हाइट सुमरा द टोल सही ना चिदी द मोशन रिलेटेड देखना दा हो तो मैकेनिक्स के स्टडी का चके स्टडी का है मैकेनिक्स के ए मैकेनिक्स ना बाद बचिया द ऑप्टिक्स तशदा ऑप्टिक्स उस बचिया तो चाहो हुई छे ऑप्टिक्स सीती है व्हाट इज ऑप्टिक्स बे बता दे ऑप्टिक्स मुतालिक सही है गोरा ऑप्टिक्स यही बेसिकली दे रोशनी मुतालिक स्टडी था दे लाइट मुतालिक स्टडी था ब्रांच ऑफ फिजिक्स इन विच वी स्टडी अबाउट लाइट ये कि मुझसे कहूं स्टडी अबाउट लाइट देखे मुराद ए लाइट बारे के स्टडी को उस लाइट से दा दे आगे नेचर बारे की स्टडी को दे आगे प्रॉपर्टीज बारे की स्टडी को दे लाइट नेचर दे लाइट प्रॉपर्टीज ठीक वाला और आगे ना अलावा तय मुख्तलिफ एस्पेक्ट स्टडी कवाए है डिलाइट नो रहा ठीक छोला रिफ्लेक्शन रिफ्रैक्शन ट्रांसमिशन इंटरफेरेंस डायफ्रैक्शन पोलराइजेशन मुख्तलिफ से स्टडी का है सिंपल पो ऑप्टिक्स के तस्चा स्टडी कवे लाइट तशदा लाइट रोशनी तशा दो दा एनर्जी दो तशा दो एनर्जी लाइट से दा वा एनर्जी दो ठीक तो और दा कुमा नमूना एनर्जी दो दा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव दो चे देता है वजो ना बल जो तलने दे पूरा देते शी जरूरत ते मीडियम वगैरह नशता ठीक छोला अब सदा लाइट बारे की जगह स्टडी गए ऑप्टिक्स देखिए बतशी दृष्टि बंदे फोकस होते नेचर प्रॉपर्टीज और बल एप्लीकेशंस ठीक तो बच्चे देखिए तो ऑप्टिक्स मैकेनिक्स के मोशन स्टडी का वे ऑप्टिक्स के लाइट स्टडी का है दिन बाद एकास्टिक के मुझे साउंड स्टडी कहूं तो स्टडी कहूं साउंड दजा चला गया यहां स्टडी अबाउट साउंड आवाज बारे की स्टडी कवल ठीक तो उस आवाज से दा
دا ایکو کوي تشه کوي ایکو تشتی گونج ویلې کوي. ټیک شولا. میوزک سرنګي جوړیږي، نایز سرنګي جوړیږي، اواز چې د سرنګي پروډیوس کیږي، هیومن ایر چې د اواز سرنګي ډیټیکټ کوي. دا ټول سټډي ته چا کې کوي؟ اکاسټکس کې. خپل سټډي دو کنه به دې فائدې دی. ګوره اکاسټکس چې د موږ په ریډار کې استعمالو، د بری ملکونو نه چې کوم جزونه رسیده د ریډار کې معلومه ده د اکاسټکس سیملري ساوند غپا کې الټراساوندز پکې استعمالېږي. څه پکې استعمالېږي؟ الټراساوند د بری ته او دلته کې میډیکل سټورونو سره الټراساوند شته که نشته؟ الټراساوند اوس ته اکاسټک کې موږ سټډي کوو. ٹھیک شولا. الټراساوند چې دا د کډنی بریکینګ د پرس د ګردو کې چې کومې کوڼي موړي وي د دې پر استعمال وای شي. الټراساوند ته په ریډار کې استعمال ہے. الټراساوند ته د انسان چې د هغه په باډي کې چې کمپلیکسټی وي، اوس فار ایگزامپل یو اور کا پیدو نه د تغییر بری کې معلومه چې دا اور کا څنګه اور کا نر د شزه سره معلومه ای کنه الټراساوند باندې کیږي کنه. ټیک ته کوڼه پته شي باندې معلومه دی الټراساوند باندې معلومه کیږي کنه. یا فار ایگزامپل ته چې ته کې دلته کې دا زوی د خوش کې ډیټرمنټ دی چې منټ الټراساوند وکا دا هټول ته په اکاسټکس کې سټډي کوي. میکینکس، آپټکس، اکاسټکس. اوس تا electricity and magnetism. Electricity and magnetism. Electricity and magnetism. Electricity چې دو د کې سمپل موږ تاسو سټډي کوو charges. Study go charges. Study about electrical energy. Study about electrical energy. electrical energy اوس چا پښتنه نه وګړه چې کومه انرژي دو دا بوشه صفاوي ته وایي. electricity دا سه انرژي چې هغه د چارجونو د موشن واجه پیدا شي به دا کومه انرژي دو electrical energy. ګورا دایته سے په کورونو کې بیټرۍ لګېدلې دي، سولر لګېدلې دي، بجلی لګېدلې ده. دا ټول ته په چته کې سټډي کوي electricity and magnetism. ګورا اوس چارج چې دا په دوو طریقو کې دی شي، یا خو به دا سکوټ په ریسټ کې وي یا به داسې شي کې وي موشن کې. چارج چې دا به یا په ریسټ کې وي یا وتش کې وي موشن کې. کله چې چارج په ریسټ کې وي به دینه چې کومه انرژي پیدا کړي هغه تی سټیټیک الیکټریسيټي. صحیح دی سټیټیک الیکټریسيټي. اوس پته مو دا چې بسر سټیټیک الیکټریسيټي ولرته ہے ته چې کله وشتز منجوي د تو وشتر نسی غشمنس کنه د سټیټیک چارج دی واجه. تندر چې کومر چیړي دا د سټیټیک چارج دی واجه دا پښله. کله چې یو گاډه په روډ باندې روان وي دا چې کله په هوی کې چی دا پټرول او دا ډیزل او گاډي باندې لیکلي خطر آهسته چلیے دا چې په هوی کې چی دا باندې د هوا سره سولېږي افریکشن واجه به چارج کریټ کړي اغه نه د اور لګیدنه خطرای به دوی داسې وو کې چې یو زنجیر چې دا ټچ کی پرې اوس پنه ولا په بډای پرې الون دی ګرړیږي په سره بیا که په دوی باندې چارجز پیدا خشي زنجیر چې داغه غمزه په لو پوتنشل باندې چارج سیده چې د کی ګراوند کی به دوی د خطر مترا نه فیل کړي. ډیرو شوینو کې د استعمال شته. موویبل اوس چې کله چارجز چې دی دا په موشن کې شي به دو اراوند پیدا کیږي میګنیټک فیلډ. څه پیدا کیږي؟ میګنیټک فیلډ. اوزون خبره باندې پوي کا دا تور چې کله رمن شي دا تور دغه خو بلی دو دې چې تک وته ورته نسی ویل نسی فیلډ دی واجه سواجه دې نسی فیلډ دی واجه تدا سے وکا چې یو سیل روغلا سیل هغه دوړو تورونو سایډونو سره یو تور ټچ کا
بیا هغه تور ته اوسپنې ته ورنږدې کا اوسپنه به سیده ځون طرف ته څه کوي کینچ کوي اوسپنه کوم شای ځون طرف ته کینچ کوي مغناطیس اې دې مطلب چې کله چارجونه په موشن کې شي هغه خپل ارد ګرد څه پیدا کوي میګنیټک فیلډ دې ته یې میګنیټیزم دې ته څه یې میګنیټیزم میګنیټیزم ته شادو movable charges produce magnetic field around it. Movable charges produce magnetic field around it. भाई तो मुझे सही जाता शदा the study जो दा by electricity and magnetism दो तो शदो electricity and magnetism